الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي ثلاثون كذابون وفي رواية دجالون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جناب صدر مجلس دیر صاحب قدر صاحب عظمت علماء کرام اسٹیج باندھے تشریف فرما دی دی مدرسی محترم او دا غاسات زی کرام او دا سی زمون دیر خواکرونا علماء کرام رڈاگے بابا جی دا بچی حیثیت لرون کے مولانا حارون سے او دل تکی پا دی موقع باندی موجود زمونگا استاسو دیر لرنا چک دری دیر نراتلون کے حضرت مولانا ابو نصیب خان صاحب حفظ اللہ تعالی دا غیم مانا بعد پر معروضات آغا بتاسو تا پیش گئی زی اسو خبری چونکہ دی ملگر و محبت او بیاد دی ملگری والد سے و احسان الحق سے و والد سے و چونکہ دا ایڈیر قدر و احترام برما پزر کی دے اگر چیزا پرون ریلی کی اگر ٹرک تا ختم نو آگا وقت کی اگر دیر غبر و سلامونا ہو زمان دا طلبا ملگری چیوی نو دا کلا کلا پدی سلامونو کی مزان لیوانے کی لیکن منگا دا غیب باوجود ام دیتا دات ورکو او خوشا لیو منوائیو دی محبت دا اللہ دا رضا دا پارا ساتی نظمنگا ولفت بم دا اللہ رضا دا پارا بی زچی اٹرک تا ختم نو دا اخپا میں اغی جنگلی ہوا لی دن نبکی بینا جامشوی دا خاص پزنگون باندے تو لشپا مغینا خوب نو کردے سہارم راوتو سسسٹم نجوڑے دو مسخوتن میں لکی مروت کے ٹیم ورکڑو صبح میں پشاور ہو لنخوڑ وغیرہ کے و بہرحال ما دی ملگرو تاویری چی منگا دا دی ملگرو دا محبت و مینا دا سنشو برزولے ضرور بور تا حاضری کو پر دی وجبان دی میں استاسو دی در تا حاضری کڑی دا امخ کی عرض اکڑو چی حضرت دا در نا تشریف راوڑے دے زمونگ دولو مشر دے پر شریک میلمہ دے دا غیب اصل بیان بھی زبد ختم نبوت پا موضوع باندی یوسو خبر استاسو کوش گزار کم عزیزانو دا ختم نبوت موضوع دے ملگرو ہوئے چھے دا ختم نبوت پا موضوع باندے سو خبری پکار دی نڑنبے دا خبرہ چھے دا ختم نبوت دا عقیدے حیثیت پا حال پا اسلام کسے دے دوے مدہ چھے دا ختم نبوت عقیدہ سرہ
او درې مدا چې په نن دور کې د ختم نبوت په عقیده باندې خپل قوم پویلو ضرورت سره. لومړنۍ خبره چې د ختم نبوت د عقیدې حیثیت سره هغه دا دی چې امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله تعالی زموږ د ټولو امام دی او امام العظم دی. اغه ارشاد فرمایي چې یو سړی په هر څه پوهیږي لیکن د ختم نبوت په عقیده باندې دی نه پوهیږي. دنه څوک تپوسو کې چې ته په اسلام پوهیږي دی وای او پوهیږم ارکان اسلام پیژنې او پیژنم ختم نبوت عقیده پیژنې دی وای نه په دې خبره خو نه پوهیږم. امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرمایي چې دا سړی کافر دی زده چې دې په ضرورت دین باندې نه دی پویا. اوس کې چرې زما په معاشره کې 50% کسان داسې وي چې هغه د ختم نبوت په عقیده باندې نه پوهیږي نو آیا د امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ د فتوی مطابق په هغې باندې د امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ فرمان دا دی چې دې کافر دی؟ اوس دغه خلکو ته د ختم نبوت عقیده رسول زموږ ستاسو ټولو ذمہ داری شوه. اوس د ختم نبوت عقیده څه ته وایي؟ په هغې باندې ځان پویول غواړي چې ختم نبوت څه عقیده ده. نو زموږ ملګري دا وایي چې قادیانی د نبوت دعوه کړې ده په دې وجه باندې قادیانی کافر دی. زه ورته وایم قادیانی موږ د مخې ته کېناستو قادیانی دا وایي زه د ختم نبوت قائل یم. ما د ختم نبوت انکار خو نه دی کړی. ته کالج ته لاړې یونیورسټۍ ته لاړې یا فارن ته لاړې بهر ملکونو کې ما سره لندن کې قادیانانو بحث کړو ماسکو کې را سره قادیانانو مختصر غوندې بحث کړو په سمرقند بخارا کې را سره بحث کړو په چین کې هانزو یونیورسټۍ پروفیسرانو ما سره بحث کړو په سکاټلینډ ګلاسګو کې د قادیانانو سنټر او هغې بحث کړو او زما د ملګرو مخکې هغې دعوې چې مونږ خو د ختم نبوت قائل یو. زمونږ په مرکز لیکلي دي چې لا نبی بعدي او تاسو په مونږ باندې فتوا د کفر لګوئ چې دا د امام الانبیا نه بعد د بل چا د نبوت قائل دي. ما ورته ویم زمونږ عقیده د ختم نبوت باب کې چې د نو ستاسو ما هغه عقیده ده وی آو مونږ الله د وحدانیت قائل یو. مونږ قرآن د الله آخري کتاب منو. مونږ قرآن کریم په محمد رسول الله نازل منو. مونږ منځ روجا زکات او حج د دې ادایګي کوو. زما ملګرو ما ته سوالیان داسې کتل چې تاسو خو وایي چې دا کافر دی ختم نبوت نه مني دی خو ختم نبوت مني. ما هغه قادیانی باندې یو آسان سوال وکړو. ما ورته ویل دې مثال اول زه بیانول غواړم. میدا یو داسې مثال نن په 2014 کې دی په 2014 کې دا واقع راغلی وه په لندن کې. ما ورته ویل دا نن 2014 دی د فروری میاشت ده او میدا په 1974 کې د اگست په میاشت کې هم داسې واقع راغلی وه چې مونږ کې اکثریت لا پیدا هم نو د پاکستان په نېشنل اسمبلی کې نه بچې خبرې به بالکل نه کې خبرې به نه کې میرا بچنجو دوائی در کوم نو خواه اما ما شمان اولا سات تری در خواه ما ورطوی پا 1974 کې د پاکستان په نېشنل اسمبلی کې مفکر اسلام علامہ مفتی محمود رحمت اللہ لیتا مستر بٹو بھائی دا اگست دا میاشتو اخری تاریخونو غالباً 26-27 اگست مفتی محمود رحمت اللہ علیہ اسمبلی کے ناستے خان عبدالولی خان اغم ناستے پروفیسر غفورم ناستے چودھری ظہور الہیم ناستے اور نوابزادہ نصر اللہ غالباً ناستے مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دے شاہ احمد نورانی عبدالستار خان نیازیم ناستے مستر بٹو سوال وکړو مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ته وای وای دې مرزا ناصر ته وګوره په اسمبلی کې را روان دی د مخ نه رڼا خېږي ستاسو غوندې ښکلې ږیره ده په سر باندې پټکې والې دې کوله پې پرته ده
او داغه نه بعد د ساده لباس تو ګورا پلاس کې د خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم سنت لاټی دا پجب باندې درود شریف چالو دی او تاسو دې سړی ته کافر وایي نو اے مولانا سے مفتی سے بیا په دې وطن کې مسلمان څوک دی؟ مفتی محمود رحمت الله علیه ورته دا جواب زنه درکوم، دا جواب پتہ ته په خپل د مرزا ناصر درکئ سرگٹو مرتبہ دے بے سنگر آکئی دس پاکستان دا نیشنل اسمبلی نا مصدقہ ریپورٹ پنم باندے پدری جلد کی یو کتاب چاپ شوے دے حکومت پاکستان چاپ کڑے دے تو پاکستان دا نیشنل اسمبلی مونوگرام او داغی سٹیمپ پہ لگی دے دے باغ کتاب کے پوائنٹ آف آرڈر باندے دا 14 ورزو دا 12 ورزو غٹول مکالمہ دا نیشنل اسمبلی موجود دا مفتی سے مرزا ناصر توئی وی مرزا صاحب ستاپلار ستانی کو مرزا غلام احمد چې د قادیانانو مشروع د نبوت دعوی کړی وا وی دا خبر یو طرف تا ستانی کو مرزا غلام احمد لیکلی و چې څوک زما د نبوت قائل نه وي زما د فتح قائل نه وي او بصیرت المهدی ستا د نیکو د مرزا بشیر الدین محمود کتاب دی دا د مرزا غلام احمد زوی و اگر پا دا خپل کتاب کیم لگلی چه سوک زما پلار تا پیغمبر نوی اگر طول دا سور اولاد دی و دا زنان پیدا دی حرام یا نسل گی وردوی آیا ستاسو دا عقیده شتا مرزا ناصر وی آو زمان دا عقیده دا او زمان دا فتوه دا چه سوک زما نکل مرزا غلام احمد تا کافر مرزا غلام احمد تا پیغمبر نوی نو اگر دا سور اولاد دی و دا زنان پیدا دی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دی اسمبلی خلق و تلاس و چت کرو وی آغا خلق تاسو کشتے چھ سوک دا دنی کتا پیغمبر ہوئی تولو وی نمم ور تا نو آیو اس نمکوٹو تے وی تو ہو آیا اغوی نظر دنی کتا خو پیغمبر نوے اما نزا ناصر نے تا خو سکڑو کدے اسمبلی دا کسان ستا دنی کتا پیغمبر نوے نو دی بارا کس خو کم دے وی دام تول کافران دی او دو سور اولاد دے وی ور تا وی کدا وزیر اعظم پاکستان مستر بٹوس تا پلار تا ستا نکتا مرزا غلام احمد تا نبی نوئی پیغمبر نوئی دبارا کی سب حکم دے مرزا ناصر وئی دیم کافر دے تا زنا اولاد دے آگا وقت کی مستر بٹو وئی تا دنا خلوئی کافر بل نشتا مفتی سے اپنا سمخ کی موم تولی دانے وئی ذر را کچھ دس خط پہ حکم مفتی محمود رحمت اللہ علیہ رشاد اوفر مائلو وی مان نوی ما خطا توی گو چه زن نوی مطبع پخپل بانده ده تا کافر وی زکا چه ده خلق و عقاید تا سیدی بیاد آغین آباد مرزا ناصر دام ہوئی اس اپنے پا فلور باندی ہوئی وی وطن عزیز پاکستان یاد دینا باہر چه سمر خلق زن تا مسلمانان وی او دا زمان نکا تا پیغمبر نوی دا طول دو سور اولاد دے دا زنان پیدا دی کافران دی گویا منگا او تاسو پلار او نکت ام دغا الفاظ ویلو ما او تا بارکم داغی کتابونو کے دغا عقیدہ لکلی دا اسم سیرت المہدی کے موجود دا روحانی خزائن کے موجود دا من پدے و جبان دے ٹاک نبالے رواغ اصل منگو ایک پکائنات کے دمر بدترین کافری او دا خلاف منگا اقدام نکو اگر چی پہنی 174 کے دا پاکستان پا آئین کے دا آرٹیکل 3 لاندے 106-260 کے کم ترامیم شوی دی آگا ترامیم آئین پاکستان کر زیدلے دے آئین پاکستان کے دا موجود دی چی قادیانے زانتا مسلمان نشی ویلے لیکن ابل اور اس تا دا نیشنل اسمبلی او ممبر او اگر پاکستان کے دا منسٹر حیثیتم لری پاکستان کے وزیر دے پسات ستمبر 1974 کے ساپ قومی ٹی وی باندی او اعلان شو چھ قادیانے بزان تا مسلمان نوئی قادیانی کا زان تا مسلمان ہوئی پدے باندے دا غالباً 14 سال قید دے یا دینا کم دے او ساپ نیشنل اسمبلی ممبر او استاد پاکستان و وزیر پا آگا قومی ٹی وی باندے پا خبرون کے داغے انٹریو ہوا اگر داؤگی زبت فخر کو ہم چیزا احمدی ہم ہم مسلمان ہیں مزدگی میں سے چل کم تاسو نا تبوس کو ہم چی پا کم آئین کے 1974 کے دا درج دی چی پاکستان کے بقادیانے زان تا مسلمان نوئی اوستای وزیر را پاسی اوستا پا قومی ٹی وی باندے پا آگا قومی ٹی وی پکم 1974 کے دا اعلان شو اگر زانتا مسلمان ہوئی آیا دا قانون مات نکڑو آیا دا آئین پاکستان نا بغاوتو نکڑو
آیا دغه خلاف کومه حکومت نو مطالبه کو چې دې سړی ته سزا یې وادي ورکړې شي؟ آیا دا سزا حکومت ورکړي چرم نو ورکړي؟ نو که چرې حکومت دا سزا نو ورکړي ما نه یو کس تاسو کړو ما ته وی قران کریم وای چې انذرتهم ام لا تنذرهم لا یؤمنون. اے محبوبا او اے محبوب ملګرو که تاسو دا کافران دا الله نه اویر وای او که نه یې وای د ایمان نه وروړي نو چې الله پخپل وای چې که ویاره که نه یې د ایمان نه وروړي دعوت تبلیغ بیا فایده څه شوه؟ ما ورته وی ما په دې مفسرینو لیکل کړي دي امام الانبیاء ته الله دا وفرمایل لیکن د امام الانبیاء په جب باندې فضل د الله د کافر سره موجود نو د ایمان رو مړو زما پیغمبر ته د خپل دعوت تبلیغ او د خپل نبوت هغه ثواب میلاو شو. اوس حکومت دا نه مني لیکن ما تا خو باواز اوچتو چې دې سړي ظلم کړی دی آئین پاکستان یې مات کړی دلته سزا ورکړی شي که زه دا مطالبه کوم تاسو ملګري یې راسره راټول لاس اوچت کړي چرته لاس د چا ښکته پاتې ایمان یې وایي ملګري بیا ورپسې د نن نه څلور پنځه میاشتې مخکې یا کال مخکې تقریبا یو کال یې کېږي د 2019 اخرنۍ ورځې وې په دې کې وزیر اعظم پاکستان له یو درخواست راړو د نسیم نوبي یو سړی و د هغه په نوم باندې و د مردان مې درخواست لیکلی و وزیر اعظم پاکستان ته ورسېدو وزیر اعظم پاکستان ډپټي کمشنر مردان عابد وزیر ته هغه مار کړو په هغه درخواست کې دې نسیم لیکلی دي د دغه سړي نوم هم طاهر نسیم دی او هغه هم طاهر نسیم و کوم چې غازی فیصل مردار کړی دی د دواړو نوم طاهر نسیم و دا هم قادیانی دی هغه مدعی نبوت دی دې سړي دا لیکلی و وی زما په بګړګنج کې زمونږ جومات و زمونږ جومات و هغه جومات مونږ له خلکو روان کړی دی حکومت پاکستان دې مونږ له هغه جومات دوباره جوړ کړي لفظ یې د جومات لیکلی دی او زما په آئین پاکستان کې آرټیکل 3 106 260 کې چې کوم ترامیم شوي دي په هغې کې دا درج دي چې قادیانې به خپلې عبادت خانې ته جومات نه وایي هغه عبادت خانه خو مونږ د هغې منع کړه مونږ ډپټي کمشنر ته هم وایي مونږ د مردان ټول انتظامیې ته وایي چې زمونږ په لاشونو تېرېدل نه دا دې څوک نه وایي زما په لاش به تېرېږي او هغه به دلته د مرزایانو مرزاره جوړوي نه زه به ژوندی یم او نه به جوړوي دا نه انشاءالله تعالی میرا سینہ ہوگا تیری گولی ہوگی نہیں وہ دور گزر گیا آج تیری گولی آئے گی انشاءاللہ تیرے اندر واپس جائے گی کا دور نہیں رہے چمنگ وسو گوئے قادیانی بدا ہوئے دمکے برا کئی تاب اولم تاب مڑکم نا جما مڑے اول بستا جنا زوزی ہوئی گئی بخبر ہوئی گئی پھل کوئی گئی اس پدغا سڑی کیس پکار دے کنے دے پکار یا آئین پاکستان کے دا درج بھی ام پدغا آرٹیکل 3 لاندے ام پدغا 106 260 کے دا دفم آئین پاکستان کے موجود دا او دا آئین پاکستان انکار کے ان کے یا پاکیخ بھی کہ خودو والا دا دا پاکستان غدار ثابتی گی دا دا سزائے موت ملاوی گی دا پاکستان آئین کے موجود دی یا اور بسید دا درج دی قادیانے با پخپل عبادت خانہ باندے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دلی کی ورش پر اب وکی پی نکلی دی ولی آئین حرکت کے نرازی یا پا کی دا درج دی قادیانے با پخپل عبادت خانہ منارہ نلگئی ورش موجود دی یا پا کی دا درج دی قادیانے با پخپل عبادت خانہ لوگ سپیکر نہ لگئی بیا پکی دا درج دی قادیانے و دا تصریف پا ذریعہ دا تحریر پا ذریعہ باقے قادیانے و دا تحریر پا ذریعہ دا لوٹ سپکر پا ذریعہ لخپل مذہب پر چار نہ گئی ورش شکورا قادیانے پا 2019 کے پا ٹرمپ سرا ڈونلڈ ٹرمپ سرا پا امریکہ کے ناس دے زمان اس کا ٹی وی خی چی اگر ڈونلڈ ٹرمپ تلاز
جوڑ کڑی ہی اگوئی پاکستان میں میں کافر اور یہاں امریکہ میں میں مسلمان اگوئی جماعت پاکستان کے مکتبہ و کتابوں میں خرسوئی و 2018 کے تو پاکستان مولیانوں پا مائے فائیار اکڑو تو پاکستان عدالت بالا تکالا قید با مشکت راکڑو پیزلک روپے جرمانہ کڑم اگوئی بیا ماں سردار ظلم شوئے دے ٹرمپ پا تالر آگلے زمانت ظلم تپوزو کا پا دگا وقت 2019 دے تو سزا پا 2018 کے میرا اوشوئے دا اسی تاسو نا تپوز کم چھے دا پاکستان پا جیل کی تو 295 بی لاندی یو سڑے پروت دے اگا قید دے او پا 2018 کے اگا تا سزا دا تو کالو میلاوی گی او پا 2019 کے اگا دا ٹرمپ سر مور گڑی اسی تاسو نا تپوز کم چھے دے ال تچاو رسولو تاسو جی بھولے جگڑے 107 کن بوزی بغیر دا زمانہ تم سکرا استیشی ہوئے دولو او بیا دا زمانت نباد چی عدالت مو باڑی عدالت تا پیش کے گئے کہ پٹے گئے چی پٹے دے شے کہ پٹ شوئی ندا جی چام زمانت کڑے دو نفری دے بچیل تزی کے بنے سی پا 302 کی چا زمانت اکڑو آگا سڑے بیا چر تا تختے دے شی پا 324 کی تاسو دا جیل نا راوتے شے پا 307 کے راوتے شے پا 324 کے راوتے شے 506 کے راوتے شے 144 سمان تکڑ 188 نا پشمک میں اشتے کے دن نا سوک راوتے شے زدہ تا پوز کو نشی راوتے نو بیا تغا سڑے چھے دیا تکا لکے دے دے پا 2019 کے دے پا امریکہ کی سکے بیا بتا سوائے چی کتابو نے خرصو نو سسو نے میں کڑو چی مولیانو بے فائیار کولو مندگا تحقیق ہم بیا اکڑو بسرگودہ کی دد دکان تم کتاب چھے دا خرسو دا کتاب نوم اسلامی قربانی آگے کتاب کے پدول سم نمبر صفحہ باندے دا عبارت در جو چھے دا دالی گلے ہوئے زمان پیغمبر دا اللہ سروادہ شوئے دے سیم زمان دا پیغمبر دا اللہ سروادہ شوئے دے او زمان پیغمبر بھی دا اللہ خزہ دا تاسو نه تپوس کوم دا نه برداشت خبره ده بولو وای نه جی اسی او تپوس در نه بل کوم تاسو بودی خیر ده مبارک بیان کنه دو خو یې ځکه چې چلا نه ودی چې ما ته پته وله دی چې هاي تاسو زما په خبره پوهیږي پوهیږي زما په خبره ده اوس که تاسو تا ستاسو پلار ده مشر ده بوډا ده یا وفات ده یا جم ده او یو سړی راشي اوئی چستا پلار خو پلان کے خزدہ و خزدہ جیدہ دی سر و آدھ کڑو دینوی خو ارکڑے استا پلار و دی پور تب تلو رات لو آغا سڑی تو اندے پھرک دی نا جی بھولو بھائی نا جی چستا اللہ پس سوکتا کا نزل کے اغد معقول و قابل دی نا جی تا سونا تا پوس کو ازد درو بھائی ما ایجنسے ارز احناس کی بھی زما دا آواز هم په دې میډیا ارزه تر سیما صرف دا دلته نه دی ویلي ارزه مې ویلي ما ته دې کړه وا چې ما دې عدالت ته بوزي چې دې دروغ وي دا دې کتاب کې دا خبره نشته لیکن که رښتیا وي ما نو تاسو هم ملګرتیا کوي انا بیمان ما بلے بابا لاس کس کرتا دے ضرور بیمان ام ملگتیا نہ کہ کئی بڑھول کا نا بھول بڑھول کا نا اس بلا خبر تا تو یونیورسٹی کی قادیانے وئی چی زفو دا محمد رسول اللہ دا ختم نبوت قائل ہے قرآن کو با محمد رسول اللہ نازل ہے دزر ما تا بد بدو گو ری جتور تا کافر وئی غد ختم نبوت قائل ہے تا کی سموم سرم راقل ہے ما دے قادیانی تا ہوئی میں بس آسانا خبرا آسانا خبرا چی تر دے ہر سا قائل ہے بس دمر ہوا آیا چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبال چا زلی اعتبار سرا بروزی اعتبار سرا عطائی اعتبار سرا امتی اعتبار سرا تشریعی اعتبار سرا پنزے اعتبارات تھی یہ سر چا دا نبوت دعوی اکڑا غا کافر دے مرتد دے لعین دے خارج از اسلام دے پنزے اعتبارات دیات ساتھی قادیانے در سرکی ناس قادیانے مسلمانی کی ہندو مسلمانی کی مونگر دوائی تو ہوا ہے چی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ خبر ختم شوا عیسائی مسلمانی کی مونگر شہادت کلمہ ور دوائی تاسی ور پسی یہودی مسلمانی کی مونگر شہادت کلمہ ور دوائی مجوسی مسلمانی کی دغ کلمہ ور دوائی قادیانے مسلمانی کی مونگر کلمہ ور دوائی خودین بعد بیا نور الفاظ دی غلازیم دی اگر سری چی قادیانیت تو ہوا آیا چی محمد رسول
رسول الله نه بعد چا بروزی اعتبار سره زندی اعتبار سره تایی اعتبار سره امتی اعتبار سره تشریعی اعتبار سره پنځو اعتباراتو کې کوم اعتبار سره چا د نبوت دعوه وکړه هغه کافر دی مرتد دی خارج از اسلام دی قادیانی ودا نه وي مړی کدا به نه وي قادیانی غلی شنو مې ته خوې چې د ختم نبوت قائل نو چې د ختم نبوت قائل نبی علیہ السلام نه پاتې چا د نبوت دعوه پنځو اعتباراتو کې کوم اعتبار سره وکړه هغه اعتبار سره ورته کافر وای ودا نشم وي اصل کې د قادیانی عقیده صدا قادیانی وای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ الله وای په کائنات کې دو ځله پیدا شوه دي او دا عقیده د هندو ده زه چې دا روم دیوبند کې کوم وخت کې وم څه وخت بمبئی کې یو مندر ته موږ لاړو رضوان مشر پنډت ما ته ګیتا مخې ته کېښودو او هغه وی موږ د دو جنمو قایل یو خو هغه ځای دا موضوع نه ده زه په هغه تفصیل کې نه ځم دا عقیده د هندو ده قادیانی وای په 571 عیسوی کې په مکه مکرمه کې محمد بن عبدالله محمد رسول الله پیدا شو 40 سال بعد ورته نبوت میلاو شو درویش کال مکه کې تیر کړل لس کال مدینه کې تیر کړل معاذ الله هغه نباد ناکام شو روحانی خزائن کې عبارت موجود دی قادیانی وای مومنه د لیکل ما سره د مخامخ شي ما رب وکم قادیانان چیلنج کړی دي لاهور اسلام آباد کې مې چیلنج کړی دي اوس هم دا ویل غواړم میډیا په ذریعہ واز رسی نو تم نے کفر کم کا دیا نے بحث تے تیاری انشاءاللہ استاد خدا خادم دشمی بو 2 بجے مؤثر باس تے تیار ہے استاسو نه تپوس کوم د قادیانی عقیدې ته وګور هغه وی دوه ځله پیدا شوی دی موږ وایو دوه ځله سم پیدا شوی دی وای یو ځل په نوم د محمد باندې مکه کې پیدا شو مکه نه چې مدینه ته لاړو مدینه کې معاذ الله چې کله وفات شو وای دا روح مبارک اوچت شو په قادیان کې په مرزا غلام احمد کې دن نه شو وای تاسو قران وای چې من بعد اسمه احمد احمد هغه دې کوم چې قادیان کې او محمد رسول الله والذین معه الشداء کې چې کوم محمد نوم راغلی دی هغه هغه دې چې مکه کې پیدا شو وای دا روح یو دې خو جسدونه جدا جدا دي عقیده کې هغه عقیده دا بیانې وای پیغمبر دو ځله پیدا دي روح یو جسمونه بدلو یو جسم په مکه کې یو په قادیان کې استاد سنت تاسو کو د مرزا غلام احمد د مرزا غلام احمد د پلید جسم د محمد رسول الله د جسم مطهر برابرې دي شي زمونږه عقیده ده چې د امام الانبیا صلی الله تعالی صلی الله علیه وسلم دې بدن سره لګیدل خورا هغه د عرش نه اوچته درجه لري مانه یو کس ته پوسو کړو په دې دلیل څه دی ما ورته وی حدیث معراج دی کا تلې دی امام الانبیاء چې د معراج په موقع د الله دربار ته لاړو الله ورته ارشاد فرمایي زما محبوب ما ترا نږدې شه خاتم الانبیاء چې الله عرش ته خدو نو چې کله قدم کې خودو پیزاری استو الله فرمایي چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام کله کوه تور باندې زما الله سره ملاقات کولو الله فرمایي فخر علیک انک بالواد المقدس تو اے موسی ته زما اے موسی ته زما کلیمه تما ته ډیر محبوب لیکن زما پارش چې قدم دې اے اے موسی چې کله ما سره ملاقات لرا دې نو دا د مقام دې پیزار دې وبرسا لیکن محمد رسول الله چې پارش ملاقات کوي الله فرمایي سره دې پیزار نه زما پارش قدم کې را چې ستا الله خوشاله شي زما د پیغمبر د پیزار د لاندې چې کوم خور را الله ورته فرمایي دا پارش باندې کې را نو زما د پیغمبر بدن سرا لگے دل خوری بس ہے حیثیت بیش ہوا ہے سبحان زما پیغمبر تا خو اللہ فرمائی رفعنا لک ذکرک ستا ذکر منگا بالا کڑے دے او چت کڑے دے زما پیغمبر تا اللہ فرمائی وضحا قسم می دیو استا پا دے پڑکی دن کے مخبا دے واللیلی ایدا سجا قسم می دیو استا پا دے توڑو ظلف با دے چکل استا پا مخبا دے را خوریشی پا کائنات کے دا اللہ دا ذاتنا پا بنچا با دے قسم خوڑل جائز ندی لیکن جب محمد رسول اللہ کی بات آتی ہے میرا پروردگار
کے چہرے پہ محمد الرسول اللہ کی زلفوں پہ قسم اٹھاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس محمد الرسول اللہ کا بدن حیثیت خدا ستا معلوم شو چھ دیر لوئے دے دیر پاک دے دیر متحر دے اگر سر لگے دلے خور دا عرش نو چھتا درجہ لنی دا مرزا زوی سیرت المہدی کے پخبرے لکھے لی دی وی زمان دا پلار پا دی جیب کی لوٹا پرتا وا پا دی کے گوڑا پرتا وا وی زمان پلار پا اگر لوٹا باندے او دا سو چھکڑو آیا او دا سی وڑکے او دا سو چھکڑو کلوی او دا سو چھکڑو دا با مرزا بشیر الدین تا پتے لیکن اگین آباد اگر وی زمان پلار دوم را سادو چی دا اگر لوٹی نے چک موالو نو تا پلار تا پیغمبرم وی اسلا پلار دا لوٹی نا خولم سٹن سپوی شوی دا پیغمبر بدن خو ډیر پاک دی دا پیغمبر بدن خو ډیر پاک دی لیکن دوار سره دا وګورا چې دا پیغمبر بدن دا وګورا او بیا دا پیغمبر بدن سره مقابلې ته وګورا دا هغه بدن پاکوالی ته وګورا او د دې بدن پلیتۍ ته وګورا څه خیال مراد دی اوس دا بدن هغه بدن سره برابرېږي دے دا آغی بدن مقابلہ گولے شی دے دا آغا بدن حیثیت تا رسیدے شی طول ہوئی نشی رسیدے گا نا کہ تاثر اپنی یونیورسلہ کی قادیانے ملاو شی جواب بور گولے شی بہر ملک کی ملاو شی سک سک جواب بور گولے شی پدی وطن کی ملاو شی جواب بور گولے شی بور گولے بشی او تا جواب تاسو تا چاو کھولو مدرسی او کھولو گا نا نظر میں تیز دکھا دا جواب تاسو دا چاو کھولو چاو کھولو مدرسی او کھولو گا نا او دقا مدرسی ستا بچے را گختے دے گا نا ہوا ہی دقا مدرسی ستا بچے را گختے دے گا نا او دے مدرسی تاسو را جمکڑی ہے گا نا نو دا مدرسہ تاسو تا ایمان خائی گا نا نو دا مدرسہ با کامیاب ہو گا نا اس کے چرے منگ دا ایمان معلوم نو دے امام اعظم دا فتوے مطابق امام اعظم وی چاہتا عقید ختم نبوت معلوم نو دے اگر کافر کی گی اس آغا عقیدہ دے امام اعظم رحمت اللہ لے آغا عقیدہ منگ تا چاہو کھولا مدرسے او کھولا کنا مدرسے مولا را اس عقیدہ او کھولا کنا دا مدرسے قدر بکو ایمان ایمان علماء و قدر کو ایمان ایمان لاس مخکتا ہوئی دا موائی لوٹ سپیکر شاعت ہے ور اختاری دا علماء و قدر بکو کنا انشاءاللہ تول بے کو پی ایمان ایمان کنا او مدرسی سر او مددم کو اگلاس انچت کی دا فور جی پیک چنا خو مدرسی مدد ضروری دے کنا فور جی بی پیک چکم رازی کنا کنا مدرسی مدد ضروری دے کنا او بے گنے انشاءاللہ تو دل نظر پور تا گورو گنا آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مامخ کے عرص کڑو چیزو من مہمان محترم تشریف راوڑے دے او زمان لکی مرور تا سفر دے نو دا حضرت بیان با توجہ سراوڑے دل واری غی نمخ کے بیو نظمی انشاءاللہ